یو خوا بېوسي او عاجزي را باندې راله. مخکې خو مې ځواني وه وخته لږ مې پرېږده چې ساه سمه کړم. ستړی یم، ستومان یم، روان یم. دې کې ادبي کسان هنرمند کسان داسې وي چې عاجز وي، بیماره وي، بېوسه وي، بېکوره وي، هغوی ته هېڅ چا څه ورنه کړه او نه خیال وکړه. سوال لرم واعظه، مینه غواړم مینه ستا یمه، ووایه چې دې کې څه ګناه شته او که نشته دی. شروع کوم د الله د نوم نه چې ډېر بخښونکي او مهربان ذات دی. سلامونه انی کې هیله احترامات مې ومنئ. ستاسو ورور سجاد اسد مټه د لوی دمې نه پس ډېرې غټې وقفې نه پس یو ځل بیا ستاسو په دروند خدمت کې حاضر یم. یو داسې شخصیت سره نن هم ناستې جوړ کړی دی چې هغه د هېڅ تعارف محتاج نه دی. معزولا جان ساده صاحب تعلق لري شب قدر سیمې سره. بار بار مونږ پروګرام کې وایو چې کو یو اړخ ته زمونږ د شب قدر علاقه زرخیزه ده، نو بل اړخ ته ادبخیزه هم ده. رازمکه دې ځمکې یو شمېر شاعران، یو شمېر ادیبان داسې پیدا کړي دي چې هغوی د دغه پښتو ژبې او ادب خدمت ته ملا تړلې وه، او دغه خدمت بعض مشران اوس هم داسې ژوندي دي چې هغوی دغه د پښتو ژبې او ادب ته ملا تړلې ده او دغه خدمت جاري ساتي. په دغه مشرانو کې د شب قدر په دغه تکړه شاعرانو کې، مشرانو شاعرانو کې چې نن موږ سره کوم ناستې کوم ملګري سره جوړ کړی دی، زموږ ډېر مشر شاعر خوږ شاعر معزولا جان ساده صاحب چې هغوی د قلم کورنۍ دوه وسیمه شب قدر چې کومه یو ادبي ټولنه ده د هغې بانیان کې هم دی. د هغوی نه به کلام ریکارډ کوو د خپلو مینهوالو دپاره، ستاسو دپاره. امید لرم چې خوښ به م شي. معزولا جان ساده صاحب چونکې تخلص یې خو ساده دی، خو په بعضې کلامونو کې شوهیم پکې ډېره زیاته ده، رنګینۍ پکې هم هغه موندلي کېږي. ساده صاحب ډېر ملګري به هم چې کوم دی په وړومبي ځل باندې ویني، په وړومبي ځل باندې به هم ګوري. لږ لنډه شان پېژنګلو را سره تاسو خپل وکړئ. جی زما خو معزولا مې نوم دی او ساده مې تخلص دی او د شب قدر لیمزو کندي اوسېدونکی یم. لیکل ساده صاحب د کوم خو زه که درته ووایم که نه، نو ما نه اسکول او نه مدرسه او نه دغه لیدلي مې هم نه دي. او لیکل زه په هغه چا کوم چې د پښتو خط لیکلی شي او ښه مزېدار یې لیکي که نه. خو دغه خبره چې الله پاک هسې هغه دومره دغه راکړی چې د لیکل مې نه شو کولی او کتل په دغې پوهېدم. کتابونه مې کتلي لکه مطلب دا دی چې د حمزه صاحب غزلونه، یا د طاهر کلاچوي د مینې غېږ، یا د قلندر بابا سباون، لکه چې دغه کتابونه داسې ډېر ما کتلي دي. ورپسې مې د دې نعتونو هم کتلي دي، دغه مې کتلي را کتلي. رحمان بابا تخلص هم څنګه خپل ځان دپاره وخت په یا یو شاعر تاسو د نوم درکړل؟ نه، ما په خپله دا ذهن کې راغی چې هغه ما یو حدیث شریف اورېدلی چې پیغمبر علیه السلام وایي چې اصحابو ته چې تاسو د سادهګۍ ژوند تېروئ او د سادهګۍ ژوند اختیار کوئ. دغه په دغه مې وکړو مطلب دا چې ساده لفظ ځکه ښه دی چې یم هم ساده، په لباس هم ساده یم او نور هم که نه، نو الفاظ مې هم ساده دي او ژوند مې هم ساده دی. او تر اوسه پورې دا سادهګي لږه ښه ده. اوس نن سبا چې خلک غلط مطلب وایي که نه چې وایي ساده دی قمقل دی. نه نه نه، دا دغه سادهګي نه. باچا خان بابا څومره سادهګي کوي او منځ کې د بین الاقوامي لیډرو او دغه خبره چې نن پورې د هغه نوم ژوندی دی. عبدالرحمن بابا ته وګوره، داسې ټول. نو موږ به هغوی ته خو ګرد هم نه یو، خو بیا هم هغه دغه خو کوو که نه. ساده صاحب ذریعه معاش هم سره څه کار کسب کوي؟ یاره نن سبا خو زه د کارونو نه لږ دغه شوی یم که نه. یو خوا بېوسي او عاجزي را باندې راله. مخکې خو مې ځواني وه، مطلب دا دی چې دا د میخو تجارت یا څه دا به مې کول که نه. د اوکاړې چچوت نه دغه به مې راوستې او دلته به م خرڅولې. زه مزدوري به یې کوله. اوس د هغې نه پرېوتی یم نو اوس کله یو ځای او کله بل ځای، داسې بس که نه خپله غریبي ژوند تېرو. ساده صاحب کار هم په څه باندې کړی؟ غزل ډېر لیکې کو نظم ډېر لیکې؟
یاره زه خو غزل لکه زیات لیکم آزاد نظم هم لیکم مخکې خو دور د چاربیتو چاربیتې مې لیکلي لوبې مې لیکلي نیمکۍ بګتی مې لیکلي هر څه مې لیکلي خو ټپې مې لیکلي مصرې چې خلکو ته ټپې مصرې که نه یو شی دغه مې لیکلي آزاد نظم مې هم لیکلی پابند نظم مې هم لیکلی او غزل ته مې ډېر شوق دی آزاد نظم ته مې هم ډېر دغه دی که نه کلم څه اوسه پورې څه چاپ شوي دي څه نه کتاب نه نه چاپ بېوسي ده او یو خو بس خبره ده دغې باندې خو ډېرې پیسې لګي او زمونږ د حالات خو دغسې دی چې اکثر جی د انتظامی د اړخ حاصل انتظامی د اړخ نه یا چې کم دي کم زمونږ ثقافت محتوره د دوی د لوري اکثر داسې وي چې هغه د شاعرانو هغه شاعران چې کوم هغه شتمن نه دي اوس یې نه وینو د هغوی کتابونه چاپ کوي تر اوسه پورې هم هغوی ته څه هېڅ هم نیشنل کې پلار نیکه مونږ خپله دا د سپین شو په هېڅ نه مراعات د ننه پورې هر ملک کې دا شته خو لتاړ ملکونه مطلب افغانستان وګوره بل وګوره بل لا د وي کس دغه یي خامخا د یو شاعر یو د هنرمند دپاره څه وظیفه وي خو مونږ دپاره د پاکستان حکومت هېڅ هم ونه د ننه پورې او که یم د هغې نه موږ نه خبر د هغې نه ځکه نه خبرېږو چې زه مړه ستا په سر سودا کوم او ته زما په سر کې هلته چا کم ناست دی هغه وایي کم چې وررسي که نه نو ټوله هماغه وخوړه خبره ده دغې نه موږ نه خبر اوس آیا ظالم دی په دغې باندې چې دلته کوم دي نو هغوی وایي را مړه څه لغو بل جوړی بس ما له دې راکړه که نه لکه بعضې معافي غواړم خو زمونږ غنیان دغه دي هدیرو کې ګورې نه وایي ته راوړه زه غریبانان پېژنم ټول یې په خپلې ژبه ورننه باسي خبره ده دغه انصاف هېچا کې هم نشته او نه د حکومت دا وکړه چې راځه چې دا سروې وکړو دې کې ادبي کسان هنرمند کسان داسې چې عاجز وي بیماره وي بېوسه وي بېکوره وي هغوی ته هېڅ چا څه ورنه کړه او نه خیال وکړه ساده صاحب جلسو کې به تاسو کېدای شي نظمونه ویلي یا داسې پرېږدنې به شوي خلکه بلا خلک ته واه کوي بلا خلک لاسونه پړقوي دا دم درکېدله دغې نه علاوه ستاسو په ژوند کې چا اوسه پورې پوښتنه کړې ده هېڅ هم نه ده کړې په دغه باره کې رانه هېڅ هم نه ده کړې یو زه له سراج علمزی راغلی چې په لومبي ځل میډیا والا دی هغوی ما نه عمده تپوس کړی مو خو تر ننه پورې بیا چا تپوس ونه کړو چې ستاسو مالي حالات تاسو زندگی څنګه تېرېږي بېوسي دي ده یا وس کېږي که نه همدغه تپوس هغوی ما نه کړی همدغسې خبرې مې ورته کړې چې نه ننه پورې زمونږ تپوس چا ونه کړو دغسې حالات دی بس ګوره ورته ساده صاحب په شب قدر په سطح باندې چې کوم دی تقریبا څلور ټولنې داسې دي چې هغه همدغه د پښتو ژبې ادب خدمت کوي په هغې کې کوم یو سره تاسو تعلق دی کوم یو سره تاسو یاره زه خو لومبی دعاوې ادبي ټولنې شب قدر کې وم که نه هغې کې دا مشران راز صاحب یا شیرشاه ترخوي صاحب یا حکیم شب قدر یا رحمت شب قدر که نه دغه مشرانو او دغه صاحب شاعر وم هغه وخت کې خو د دوی عمرونه موږ نه لږ زیات وو نو دا ټولنې بندې شوې وې به مخکې خو بیا غلې شوې وې نو زه راپاڅېدم او رحمت صاحب او حکیم صاحب او یا ترخوي صاحب ما پېژندل هغوی ته مې چې یاره دلته یو پروګرام دوه نه کوو ایله ټول مې راپاڅول هلکه مال دا په کار ده که نه هغوی چې نه دا ټولنه مخکې نه وه همدا صاحب هم صدارت کړی خو بیا دغه شوې وه بند شوې وه هغه شوق او ذوق او هغه حالات داسې شو که نه چې هغه بند شوې وه شاړه شوې وه نو بیا هغه خلک راپاڅېد یاره زه درته قسم کوم چې یو شاعر پسې د دواوې سیمې زه ګرځېدلی یم او کلي ته ورغلی یم هغه وخت کې دا موبایل یې نه وې او یا لکه مونږ یو مشاعره دغه کړې ده کلي کې او مقرر کړې م تاسو به راشئ تاسو ته مونږ بلنه درکړو دغې وجې باندې بیا دا خلک ورو ورو راپاڅېدل او را بیدار شو هغه دغه یادم بیا راتازه که د هغې نه بعد بیا آیات اقبال دی الله ژوندی لري او الله پاک دی روغ لري چې هغوی ثبیتي دغه راله پکې داسې زړه بداوی راغی د هغې په وجه موږ بیا قلم کورنۍ دعا وسیمه شب قدر دغه ټولنه دغه کړه دا تیاره کړه که نه هغې نه بعد دا اوس خو د نورې ټولنې د قلم ملګري هغوی سم موږ ملګرتیا کوو ورځو
او دې باندې هم زه خوشحاله یم ځه خیر دی دا مطلب دا دی چې یو جمعه یو بله جمعه بلي بله جمعه بلي که نه چې څوک یوې له لار نه شي خیر حاضري نو بلې له خو بیا جوړي که نه چې هغې نه هم خطا شي هغه درېیمې ته خو بیا برابري نو زه د دې ډېره مننه کوم او دې باندې ډېر خوشحاله یم ځکه چې موږ دا دی غریبه لکه هغه مخکې مشران چې موږ نه لاړه دغسې موږ هم دا یو سپینګیري او انشاءالله دا هلکان دي او دا به دا کارجلۍ ده دا پېښې دا درې واړه ټولنې به انشاءالله چې ګرمي او خو په جوش او دغه به رواني او زموږ د دعاوه سیمه کې شب قدر کې ښه خلیفات شته او الله دې کامیاب کړي ډېر ښه هلکان پکې پویه پکې روچت شو موږ یې اورو انشاءالله ډېر چې زه مطمئنه یم او زه خوشحاله یم چې دا هلکان را پیدا شو او دوی پویه دي او دوی د ادب سره تعلق لري او دغه دي لیکوال دي سره صاحب کلام باندې هم اورو ملګري به هم چې کوم دی هغوی هم دغه تمه باندې ناست دي چې هغوی هم تاسو نه کلام واوري یو څو شعرونه سره داسې ساده غوندې او بیا یو رنګین کلام راسته شریک مننه غواړي ښایي نو شعرونه خو به ترې مخکې زه دا ووایم چې ما له یو پوره غزل نه راځي که نه ځکه چې کم به سړی یاد لري چې بې زما زخمي دیګر ته کله خو راځه بې زما زخمي دیګر ته کله خو راځه لږ مې خیال او تصور ته کله خو راځه او دا منم چې دا ستوګنې جوګه نه دی دا منم چې دا ستوګنې جوګه نه دی د یادونو ویران در ته کله خو راځه او بل یو داسې دی چې هغه د لنډ بحر چې چرته ځم حیران یم روان یم چرته ځم حیران یم روان یم ځان سره ګویان یم روان یم او نشته د منزل زما مزل کوم نشته د منزل زما مزل کوم څو به زه روان یم او څه وینم دا څه اورم دا څه کېږي څه وینم دا څه اورم دا څه کېږي زړه لرم انسان یم روان یم او وخته لږ مې پرېږده چې ساه سمه کړم وخته لږ مې پرېږده چې ساه سمه کړم ستړی یم ستومان یم روان یم او دلته شر او شور دی امن نشته دی دلته شر او شور دی امن نشته دی سوځم په لړزان یم روان یم او اوس یو غزل مې تازه دغه کړی خو زه دا معافي غواړم نو سبا خو حالات داسې دي چې چاته دې غزل ویه یا د ردیف وایي په قافیه کې لاس بر نه شي نو ردیف خو هلکه که ما هم د چا نه ردیف راغلی پکې د هغې معافي غواړم ځکه چې زه خو اوس کتل نه شم کولی د کتاب او نه مې د چا داسې دا اورېدلی دی خو خدای شته چې زه کوم واورم او هغه ردیف له پردی راځي نو بیا هغه نه لیکم خو وایي چې ستا د ستمونو انتخا شته او که نشته دی ستا د ستمونو انتخا شته او که نشته دی درد او محبت په زړه کې ستا شته او که نشته دی ټول عمر مزه نه کړي جفا ټول عمر مزه نه کړي جفا ځای دې چېرته زړه کې د وفا شته او که نشته دی راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم راغلمه طبیبه زه د زړه په رنځ اخته یم تا سره زما د رنځ دوا شته او سوال لرم وایزه مینه غواړم مینه ستا یم سوال لرم وایزه مینه غواړم مینه ستا یم ووایه چې دې کې څه ګناه شته او که نشته دی او ستا هره واده وي د سبا خو سبا را نشي ستا هره واده وي د سبا خو سبا را نشي را چې شي ته هغه یو سبا شته او که نشته دی یو ځل خو ساقي زما په لور سترګې راواړوه یو ځل خو ساقي زما په لور سترګې راواړوه زړه کې دې د یو نظر سها شته
او کنيشته دی او اخیری شعر دی چې کار خو ساده خو هر غزل دی رنگینای لري کار خو ساده خو هر غزل دی رنگینای لري څوک چې اورېدونکي د وینا شته او کنيشته یې والسلام. ډیره مننه ساده صاحب دا معزولا جان ساده صاحب تاسو ته موږ هغوی سره وړوکې شانتې ناسته هم جوړه کړې وه د هغوی ژوند په هغې اړخونو باندې هم موږ مختصر شانتې خبرې وکړلې امید لرم چې دغه خبرې به ټولې ستاسو خوښې شوي وي د هغې نه علاوه هغې سره سره ملګرو غوښتنې هم کړې وي هغوی چې کوم یو څو شعرونه هغه موږ ریکارډ کړل ستاسو لپاره او د هغوی نه موږ غزل هم چې کوم دی ساده صاحب نه موږ ګلورین شیرین او دغه رنګه زړه پورې او شوخ غزل هم موږ تاسو شریک کړو امید لرم چې دا رنګې دا پروګرامونه به ستاسو خوښیږي تر بل پروګرام پورې خپل کوربه سجاد اسد والله ورکړي اجازت د لوی الله په امان.